افغانستان کې زیاتره بهرني ځواکونه هڅه کوي تر څو یو شمېر کوڅه ډب سپي د درملنې وروسته خپلو هیوادونو ته انتقال کړي. په دې هکله پام وکړئ، دغه ډېر په زړه پورې رپورټ ده. باد د طالبانو له مرکزي سیمې هلمند څخه بیا تر کابله پورې له ستونزو او د ستومانۍ ډک سفر ترسره کړی. په کابل کې تر درملنې وروسته ټاکل شوې ده امریکا ته انتقال شي او د امریکا د سمندري ځواکونو د هغه سرتیري له کورنۍ سره یو ځای شي چې سپات یې ژغورلی دی. د هغه غوږونه او لکۍ د سپي جنګولو پر مهال ورڅخه پرې شوي دي، او دا یو له هغو سلګونو سپیو څخه دی چې په افغانستان کې د بهرنیو سرتیرو لخوا ژغورل شوی. دا ثابته شوی چې سپی د هغو کسانو له رواني حالت سره چې په خپګان اخته دي ډېره مرسته کوي. البته دا د هغو سرتیرو خبره ده چې دا سپی ساتي. د برتانیا د سمندري ځواکونو د یوه پخواني سرتیري لخوا چې په 2006 میلادي کال کې هلمند ته راغلی و، د سپیو او پیشوګانو د ساتنې دا مرکز جوړ شو تر څو د هغو سپیو درملنه او واکسین وشي چې د افغانستان څخه بهر نورو هیوادونو ته انتقالیږي. په دې مرکز کې د جوړېدو وروسته څه د پاسه 313 سپی ساتل شوي چې دا سپی د جنوبي افریقا، استرالیا، کاناډا او هالند د ځواکونو تر څنګ زیاتره یې په امریکایي او برتانوي ځواکونو پورې اړه لري. د افغانستان څخه بیا بل هیواد ته د یوه سپی د انتقال لګښت 3000 ډالرو ته رسیږي، او دا مرکز زیاتره په خیریه مرستو تکیه کوي او هڅه کوي چې د یوې بلې ځمکې د اخیستو لپاره 250,000 ډالره راټول کړي. د دې ځای کارکوونکي په دې هیله دي چې د دې هیواد خلک وشي کړی د دې ډول سپیو پالنه وکړي او د یوه کورنۍ څاروي د درلودنې نظر خپل کړي. بېوزلي یو له هغو عاملونو څخه ګڼل کیږي چې د دې هیواد زیاتره خلک نشي کړی په خپلو کورونو کې سپی او یا پیشوګانې ولري، او زیاتره بیا د سپیو ساتل یو ناسم کار بولي. په کابل کې په زرګونه کوڅه ډب سپی شته چې زیاتره یې د مربوطه مسؤلینو لخوا له منځه وړل کیږي. د سپیو جنګول چې د طالبانو د واکمنۍ پر مهال پرې بندیز لګېدلی و، د مرغانو د جنګولو تر څنګ په ټول افغانستان کې خاص مینوال لري، او زیاتره خیریه ډلې وایي چې په دې هیواد کې څارویو ته ډېر لږ زړه سوی شته. د سپیو د ساتنې د دې ځای د کارکوونکو په وینا، خلک سپیو ته د ژوند لپاره د یوه ګواښ په سترګه ګوري چې دا یو بېرحمانه کار دی، او وایي چې سپی هم د ژوند کولو حق لري. د کارکوونکو په وینا افغان کورنۍ اوس د دې مرکز څخه د سپیو په رانیولو پیل کړی، او په دې ژمن دي چې د دې خیریه مرکز چارې په راتلونکي کې د افغانانو لخوا پر مخ یوړل شي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.